والضحى جابل لري دي رسول الله زما دير پزان ما يلري دي رسول الله زما دير پزان ما يلري دي رسول الله زما ربی صفت خواند ناتبائی پا قرآن کی کڑی تعریف دا خلق صفت کاندی پشان کی شان چی دا یاسین لری دے رسول اللہ زما دیر پسان ما یلری دے رسول اللہ زما دیر پسان ما یلری دے رسول اللہ زما شوی کا موسیٰ علیہ السلام رازدار پتور باندے شو حضور ملما دا پاک اللہ بیت المامور باندے وصف صادق آمین لری دے رسول اللہ زما دیر پزان ما یلری دے رسول اللہ زما والضحى جابل لری دے رسول اللہ زما دیر پزان ما یلری دے رسول اللہ زما دیر پزان ما یلری دے رسول اللہ زما حسن دا یوسف کا خلق بائی بی مثال دے نرسی حس کل دا محبوب دا سی جمال دے حسن دا یوسف کا خلق بائی بی مثال دے نرسی حس کل دا محبوب دا سی جمال دے وجیہا حاصل لری دے رسول اللہ زما دیر پزان مائن لری دے رسول اللہ زما دیر پزان مائن لری دے رسول اللہ زما والضحى جابل لری دے رسول اللہ زما دیر پزان مائن لری دے رسول اللہ زما چاہتا چی پمینا محبت یو زل کتلی دی شمار پا اصحابو کی دی مونگ دا سی ویلی دی چاہتا چی پمینا محبت یو زل کتلی دی شمار پا اصحابو کی دی مونگ دا سی ویلی دی نظر دسی شیرین لری دے رسول اللہ زما دیر پزان مائن لری دے رسول اللہ زما دیر پزان مائن لری دے رسول اللہ زما اے عریف اللہ شجی فخر پا نسبت کوا شب و روز ناتو نلی کا مدح دا حضرت کوا روزہ گنبد چی شلری دے رسول اللہ زما دیر پزان مائن لری دے رسول اللہ زما دیر پزان مائن لری دے رسول اللہ زما والضحى جابل لری دے رسول اللہ زما دیر پزان مائن لری دے رسول اللہ زما اور دیر پزان مائن لری دے رسول اللہ زمان